ملم جبات چې د خپل قدرتی خایست د پارا ځانګړي په جنگلو لري د سوات سیمې د سیلګرۍ مهمه برخه ده خو په دغه سیمه کې یو سکول ګورمنټ پرایمري سکول سوریری دی چې ودانۍ ډېره خطرناکه ده او څه وخت هم راغورځېدی شي زمون سکول ډېر خراب دی زما حکومت ته دا درخواست دی چې زمون سکول روغ کړي او زمون نور ملګري ډېر جلاسه نه دي راغلي همون سار راغلي یو په دې ټینټرونو کې ناست یو او مونږ له ډېر یخ کېږي او زمون سکول ډېر خراب دی او کمرې راغښتي دي مونږ په دې کې ناست یو او زمون ملګري نور ډېر جلاسه نه دي راغلي دا سکول حکومت په 1904 اتیا کې جوړ کړی و اوس د دې سکول د ودانۍ چت ساسي او ودانۍ دومره خرابه شوې ده چې څه وخت هم راغورځېدی شي باران ورېږي یا زموږ سکول راغستی دی او اوبه پکې راځي مونږ بلې ټینکونو کې ناست یو او سمې اوبه پکې راځي او مونږ حکومت هلته دا درخواست چې مونږ له خپل سکول لږ کې وټه دې سکول کې د سیمې د 200 نه زیات هلکان او جنګې سبق وایي سخته ګرمي وي او که جمع خو دا ماشومان سبق ویلو له دې سکول ته ځي ټاټون کې سبق نه ویل کېږي او اوبه به سمې را بهېږي او دند کې ناسته ځګې پکې نشته سبق ځګې پکې نشته او اس زمونږ دغه لاړو د دې ماشومانو پلارانو وایي چې حکومت مونږ له د سکول میډل یا های کولی نه شي نو کم از کم د زوړ سکول دی راله جوړ کړي چولا چې تعمیر دی نه دا میډل شو نه دا میټرک شو او نه په دې کې بل طریقې وشوه خو هغه څه تعمیر لاړ خراب شو زموږ نه او استادان راځي محنت کوي ماشومان راځي خو نه ماشومان یریږي په خطره کې دي د هغو د جان ته خطره ده او د صحت تعلیم خو ضروري شی دی مونږ دواړه نه محروم یو مونږ د دې ته درخواست کوو ټولو اعلی حکامو ته اعلی ادارو ته چې اعظم صاحب تعاون وکړي او د سکول فیل فور کار شروع کړي د سوات ډپټي کمشنر ډاکټر قاسم خان وایي چې د سکول ودانۍ خرابه ده ځکه ورله مونږ خیمې ولګولې او زر به د سکول په ودانۍ بیا کار شروع شي فیاض ظفر وایس آف امریکا ډیوه ملم جبا سوات